أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. د بریالی توب سلویخ رازونه. د بریالی توب راز لخپل کار سره محبت لرلو پټ دی. بریالی انسان هغه دی کوم چې خپل اولاد ته ښه خویونه ورزده کړي. لو پلان جوړولو پرته به هیڅ کار کې بریالیتوب ممکن نه ده. د بریالی کېدو راز په ثابت قدمي کې مضمون دی. بریالیتوب هم د زدنګې په بازار کې خرڅېږي، خو هغه څوک یې اخیستلی شي چې قیامت ته ادا کولو وړتیا ولري. له چا سره چې صحت، قابلیت، دیانت، محنت، استقلال او همت وي، د هغوی بریالیتوب یقیني وي. چرته چې قرباني نه وي، هلته بریالیتوب هم د عنقا مرغه په شان وي. فتح د هغو خلکو قدم ښکلوي کوم چې په فتحې یقین لري. د مضبوط ارادې او قوت خاوندان د ناکامۍ مخ ډېر کم وي. کوم سړی چې د بریالیتوب لاسته راوړلو لپاره کوښښ کوي، بریالیتوب د هغه انتظار کوي. د الله جل جلاله څخه د روزي غوښتنه وکړه، ځکه چې خیر او خزانې له هغه سره دي. په بندیخانه کې د ازادي قدر در معلومیږي. ینګ بخت هغه څوک دی چې له ماضي څخه، تیر وخت څخه عبرت واخلي. بریالیتوب له سخت خواهش څخه پرته نشي حاصلېدی. مثبته رویه د بریالیتوب بنیاد دی. هر لویه بریا له ناکامۍ څخه پرته نشي حاصلېدی. زغم د بریا لپاره کلي دی. بریالی خلک کوښښ نه پرېږدي. د بریالیو خلکو په خپل ځان پورې کنټرول وي. بریالي خلک په ځان کې ښه عادتونه پیدا کوي. هیڅوک تر هغه وخته بریالي کېدی نشي تر څو چې په خپل کار کې مهارت ونه لري. بریالي خلک زر پرېکړه کوي، مګر تر ډېره وخته پورې نه بدلوي. که رښتونی بریالیتوب غواړئ، نو هیڅکله هغه مه کوئ چې ناکام خلک یې کوي. په دنیا کې لویه کامیابي له ناکامۍ وروسته حاصلېږي. ناکامي د انسان په تخلیقي صلاحیتونو کې اضافه والی راولي. ناکامي لعنت نه، بلکې نعمت ده. هر ناکامي موږ ته د کامیابۍ لپاره لاره برابروي. ناکامي د زندګۍ تر ټولو لوی استاد دی. ناکامي موږ ته عاجزي راز زده کوي. ناکامي موږ له خپلو حدودو سره آشنا کوي. او ناکامي موږ ته د والي چې تاسو د شخص قابل نه یاست. ناکامي موږ ته د کردار مضبوط والی سبق رازده کوي. د ګټلو خواهش له هر چا سره وي، مګر د ګټلو لپاره تیاری خواهش له ځینو سره وي. کامیاب خلک په خپلو کارونو کې په خنډونو د غالب کېدو لپاره د جرأت او قوي هڅې او تلاش کوي. پر ځان باور په نورو کې هم په ځان باورتیا پیدا کولی شي. په بې اعتمادي سره کار کول په لوی لاس په کنده کې د ځان غورځول دي. د کوم انسان چې په خپل ځان باندې باور نه وي، هغه خپلې ټولې ناکامۍ له تقدیر څخه بولي. پر ځان اعتماد کول د جهاد درجه لري. پر ځان باوري کې ژوند دی. پر ځان باوري کې ژوند دی. کله چې اخلاص او اعتماد ختم شي، نو انسان د ژوند په هیڅ یو لار نشي کامیابېدلی. په کوم انسان کې چې پر ځان باور ماده نه وي، هغه هیڅکله په دنیا کې ترقي نشي کولی. او څلوېښتم، که تاسو په خپل ځان اعتماد وکړئ، نور به هم په تاسو اعتماد وکړي. دا څلوېښت هغه غوره ویناوې، اقوال چې که انسان په ځان کې عملي کړي، نو الله جل جلاله په ژوند کې برکت واچوي. په دې څلوېښت غوره ویناوو چې د بریالیتوب په هکله وي، لومړی دی الله ما ویونکي، بیا تاسو ټولو اورېدونکو ته په دې باندې د صحیح عمل کولو توفیق درنصیب کړي. آمین ثم آمین. ستاسې ورور، ستاسې خادم، مولوي عبدالواحد احدي.